وی ژوند منمه چې تحفه ده خو مرګ پکې یو حادثه ده او زړه په وینه باندې چلی خو ګوره مینه ورسره ده او زما یار زما دشمن شو د پرېښودو یې اوس موکه ده زما یار زما دشمن شو د پرېښودو یې اوس موکه ده هغه چې ښکلی او بېدریغه د هغې ځوان نن جنازه ده هغه چې ښکلی او بېدریغه د هغې ځوان نن جنازه ده او زه هر سحر ترې نه تاویږم زما مور زما کعبه ده او ما به 30 ګولۍ خوړلي که چا ووایي چې هغه مړه ده او څه شعرونه نور چې وایي زړګی چې مات شي نو د شوره وځي زمری چې زوړ شي نو د زوره وځي د مسافرو مل شي ته خدایه په جړا جړا د پلار او موره وځي او تاسو په امن کې پرامن پراته او جنازې زمونږ د کوره وځي د پښتونخوا ځمکه زرخیزه ده خو ټول وسایل یې تر لاهوره وځي او سرابه بیا به مینه نه کومه هغه څیز څه چې د اوره وځي او څه شعرونه نور چې وایي یوجي غم زما صنم دی ما ته ډېر زیات محترم دی او که مذهب زمونږ جدا دی خو بابا یو ادم دی دغه ژوند دی زما یاره په قدم پسې قدم دی او هر څه کوی شم خو مجبور یم یو چا راکړی رال قسم دی او سرابه پرې د غنم رنګي دا ټول فساد خو د غنم دی او څه شعرونه در سره نور شریکومه نظم به درته ووامه چې وایي زه یوه نیمه خبره اوس هم لیکمه ډایرۍ کې لا د عمر تږی ناست یم لا د مینې تږی ناست یم زه لا هغسې یوازې د ژوندون توره تیاره کې په یو داسې لار روان یم چې ناپوهه یم نادان یم ځان وژنې ته تیار یم یو مزل د بې منزله په تیارو کې یو تیاره ده یو منزل د بې منزله یو تیاره ده په تیارو کې نه لیده شته په کاتو کې نه مو تیل شته په ډیوو کې د ړندو په شانتې تګ دی د ژوندون په دغه لاره د خپل ځانه ناخبره د تاوانه ناخبره خو آخر به دا تمام شي یو سړی به پې بدنام شي بیا به نه دا زندگی وي بیا به نه دا شاعري وي بس شیخه